دیو بچه تا درانی سه تاسو راشه وګوره سوګ راغلی دی دیو بچه مامان څنګه یې تاسو شکر دی عثمان السلام علیکم باجی ٹھیک یې عثمان ٹھیک ٹھاک ته ښه دی ٹھیک او شکر السلام علیکم جی وعلیکم السلام مشال بچے السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دے تاسو کی مشال بچے پلیز تاسو کی نه کی بولی کی بولی جیو بچے دا تا پاجی بکار کو څنګه تاسو بابا پیکیو طبیعت مو ښه ده ها فرست کلاس راځي کی راځي مشال کی پلیز حاضر باندې مې باندې څنګه جی تاسو ښه ټیک ټاک جی مشال بچے ته څنګه الحمدلله جی ډیر مننه جیا ته مې وی مې راځه چې سرپرایز درکوم دې ته هم پته نه و چې موږ چرته ځو ما ورته ډېر رجو شوې ماما سره به ملو شي عثمان سره به ملو شي ډېډي سره به ملو شي نو بس پزور مې راوسته واقعي بچې د وینې رشتې چې یک دم ملو شي نو د سړي مخونه د خوشاله نه داسې سره شي لکه سور ګلاب حقیقت دی جی حقیقت دی خمو کړل ډېرم خو کړل بچے نن سارا داسې زما پزله کې ګرځېدې بس ما وی چې ستري کوي چې نن خو زه خپل بچي سره خبرې وکم ما وی وی نه ما به لاوسته ته ټلیفون کولو ډېر د خوګل چرامي مشال زه یو سو زل تم شم یو سو رزي یوم نه دوم نه دریم نه پوره سلو رزي دلته کې سارا شاه عثمان سره بهر اوټینګ بو کې چکر بو وې بلکې دې خو پایک ډېر خچلې کنه نو بس چکر مکر بو سره ماما سره به خوشاله شي بابا سر به گپ شپ لگی ٹھیک ہے کنا ما تے جاتی جی خونا دتلو نہ مکھ سچے کا واس خوش کئی کندا سو خونے شت لے دیر من نہ جی اللہ خوشحال اللہ من نہ تھینک یو جی تھینک یو دیر مر بن سلام علیکم اللہ دے بچا سلام عثمانم پاسه ورشا غ نوکرانو دوه سو فروټ وغیرہ روړې او بیا نرس د دې فیورټ پیزا روړا نه نه عثمان پری د پری نه نه کې نظر اځه ته کې نه جی بچې ته خوشاله خوې کنا او زما مطلب دا دی چې د مشال بیهیویر خو در سره خ دې کنا بچې نو مشال به بیهیویر منو په خپل نه وې کوم کله داسې خوشحالی لکه نن زه دلته راوستلم اچانک او کله داسې عجیبه ریئکټ وکړي ماما زه لږ ځان فریش کوم بیا راځم ښه سدرا داسې ښکاري ماته چې د جیا او زموږ دا فیصله د مشال سره د واده کول نه مناسب وو نه ټیک ولې چې د واده نه پس د پیغلې په مخ باندې د واده کومه خوشحالي هغه زما د بچې په مخ کې نشته او نه د مشال هغه پټ مخ ماته ښکاره کیږي ځکه چې مشال کوم مخ ماته پرزنټ کوي په دې شاته ماته سه مور یو گو بخکای پتہ نشته چې مشال مقصد څه دی او کول څه غواړي نه نه داسې خبره نه ده د شروع شروع ورځې دي د واده او د یو بل سره په انډرسټینډینګ کې لږ وخت لګي زما او ستا د وخت نورې خبرې وي او نن سبا نورې خبرې دي ته ځان له زړه مخ ورځه به د جیانه پوښتنه وکړمه پریشانه کیږم